د الانعام مبارکه سوره چې د قران عظیم شان شپږمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده یو سلو پنځه شپېته آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له یو سلو اته دېرشم آیت څخه اوري وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وای دا څاروي او دا کښت ممنوع دي دا یوازې هغه خلک خوړلی شي چې موږ یې په هغو باندې خوړلو غواړو په داسې حال کې چې دا بندیز هغوی له خپله ځانه لګولی دی بل ځینې څاروي دي چې پر هغو باندې سپرلي کول او پیټی وړل حرام کړای شوي دي او ځینې څاروي دي چې پر هغو باندې د الله نوم نه اخلي او دا هر څه هغوی پر الله باندې افترا کړې ده جرب الله دویت دی دروغ جوړول مجازات ورکړي وقالوا ما في بطون هذه الانعام خالصه لذكورنا ومحرم على ازواجنا وان يكن ميته فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم انه حكيم عليم او وای څه چې د دې څارویو په ګیډه کې دي دا په ځانګړي ډول زموږ د نارینهو لپاره دي او زموږ پر ښځو باندې حرام دي خو که مړ وي نو دواړه د هغه په خوړلو کې شریکېدای شي دا خبرې چې دوی غوټه کړي دي د دې مجازات به الله دوی ته ورکړي بې شکه هغه حکیم او له ټولو خبرو نه خبر دی قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين په باوري توګه هغه خلک زیانمن شول چې خپل اولادونه یې د جهالت او ناپوهۍ په اساس ووژل او د الله ورکړې روزي په الله باندې په دروغو تړلو سره حرام وګڼله په یقیني ډول هغوی ګمراه شول او هیڅکله هغوی له سمې لارې میندونکو څخه نه و وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين دا همغه ذات دی چې په ځمکه خپاره او د ونو مخ پورته باغونه او د خرماو ونې پیدا کړي کښتونه یې زرغون کړي چې له هغو څخه راز راز خوراکي مواد په لاس راځي د زیتون او د انارو ونې پیدا کړي چې د هغو میوې په رنګ څیرمه او په خوند کې بیلې وي د هغو له پیداوارو نه وخورئ چې کله میوه ونیسي او د الله حق ادا کړئ چې کله یې فصل وریبئ او له حده تیری مه کوئ چې الله له حده تیری کوونکي نه خوښوي ومن الانعام حموله وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين او هماغه ذات دی چې له څارویو څخه یې ځینې داسې پیدا کړي دي چې له هغو څخه د سپرلۍ او پیټي وړلو کار اخیستل کیږي او ځینې داسې هم چې د خوړلو او هوارولو لپاره پکاریږي له هغو شیانو څخه وخورئ چې الله در په برخه کړي دي او د شیطان په پله مزهی چې ستاسې ښکاره دښمن دی ثمانیه ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين دا اته نرو خزیدی دو دا میگول نوینا او دو دا وزول نوینا ای محمد صلی الله علیه وسلم
له دوی نه پوښتنه وکړه چې الله د هغو نره حرام کړي دي که ښځې یا هغه بچي چې د میږو او د وزې په ګېډه کې وي د علم سره سمې ماته راوښیي که تاسې ریښتیني یاست. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. او هم دغه راز دوه د اوښ له ناوې نه او دوه د غوایي له ناوې نه دي. پوښتنه وکړه د دوی نره خدای حرام کړي دي که ښځې یا هغه بچی چې د اوښ یا غوا په ګېډه کې وي آیا تاسې په هغه وخت کې موجود وئ چې الله د هغو د حرام والي حکم درکړی و؟ نو له هغه چا نه به بل لوی ظالم څوک وي چې د الله لوري ته د دروغو وینا منصوب کړي تر څو چې له علم نه پرته خلکو ته غلطه لارښوونه وکړي. په باوري توګه الله دغه راز ظالمانو ته سمه لاره نه ښیي. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته ووایه کومه وحی چې ما ته راغلې ده په هغې کې خو زه کوم داسې شی نه مومم چې په کوم خوړونکي باندې حرام وي مګر دا چې هغه مرداره یعنې خپله مړ شوی وي یا توی شوی وینه وي یا د خوږو غوښه وي چې هغه ناپاکه ده یا فسق وي چې د الله د نوم د اخیستلو پرته ذبح کړای شوی وي نو څوک چې د اړتیا په حالت کې له دغو شیانو څخه کوم شی وخوري پرته له دې چې هغه د نافرمانۍ اراده ولري او پرته له دې چې د اړتیا له اندازې څخه زیاتی وکړي نو په دې کې شک نشته چې ستا رب له تیرېدنې څخه کار اخیستونکی او رحم كون كده. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. او کومو خلکو چې یهودیت غوره کړ پر هغو باندې مونږ ټول نوکانو والا ځناور حرام کړي وو او د غوایانو او پسونو وازده هم له هغې نه پرته چې د هغو په پوښتیو یا د هغو په کلمو یا په هډوکو پورې نښتي وي دا مونږ د هغو د سرغړونې سزا هغوی ته ورکړې وه او دا څه چې مونږ وایو بیخي رښتیا وایو. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. اوس که هغوی تا دروغ جنو گنی نور ته ووایه چې ستاسې د رب د رحمت لمن ارته ده او له ګناهکارانو څخه د هغه د عذاب مخه ګرځول کیدی نشي. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. دا مشرکان به ستاسې د دې خبرو په ځواب کې ارومرو وایي چې که الله غوښتلی نو نه به مونږ مشرکان شوي وو او نه به زمونږ پلار نیکه او نه به مونږ کوم شی حرام ګڼلی وو. د همدغه راز خبرو په جوړولو له دوی نه مخکې خلکو هم حق ته د دروغو نسبتونه کړي وو تر دې پورې چې په پای کې زمونږ د عذاب خوند وڅاک
دوی ته ووایه آیا له تاسې سره څه علم شته چې هغه موږ ته وړاندې کړی شي؟ تاسې خو صرف په ګمان روان یاست او ځانګړې انګیرنې کوئ. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. بیا ووایه ستاسې د دې سند په مقابل کې حقیقت ته رسېدلی سند خو له الله سره دی. بېشکه که الله غوښتي وای نو تاسې ټولو ته به یې لارښوونه کړې وه. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. دوی ته ووایه چې خپله هغه شاهدان راولئ چې د دې خبرې شاهدي ووایي چې الله دا شیان حرام کړي دي. نو که هغوی شاهدي ووایي نو ته له هغو سره شاهدي مه وایه او هیڅکله د هغو خلکو په غوښتنو پسې مه ځه چې هغوی زموږ آیاتونو ته د دروغو نسبتونه کړي دي او له آخرت نه منکران دي او نورو له خپل رب سره شریکوي. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. اي محمد دوی ته ووایه چې راشئ زه تاسې ته اوروم چې ستاسې رب پر تاسې باندې څه بندیزونه لګولي دي. دا چې له هغه سره څوک مه شریکوئ، له مور او پلار سره ښه چار چلند وکړئ، خپل اولاد د مفلسۍ له ویرې مه وژنئ، موږ تاسې ته هم روزي درکوو او هغو ته به یې هم ورکړو، او فواحشو یعنی کبیره ګناهونو ته مه ورنږدې کیږئ، او هغه نفس چې الله هغه محترم ګرځولی دی مه وژنئ مګر په حق سره. دا خبرې دي چې د دې لارښودنه هغه تاسې ته کړې ده، تاسې باید له پوهې او ادراک نه کار واخلئ. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. او دا چې د یتیم مال ته مه نږدې کیږئ مګر په داسې توګه چې ډېره غوره وي، تر دې پورې چې هغه د خپل رشد سن او عمر ته ورسیږي، او په ټول او پیمانه کې پوره انصاف وکړئ. موږ په هر چا باندې د مسؤلیت هماغومره پیټې ږدو څومره چې د هغه په وس کې وي، او کله چې خبره کوئ په عدالت سره یې وکړئ، که معامله د خپل خپلوان هم وي، او له الله سره تعهد پوره کړئ. د دې خبرو ښوونه تاسې ته الله کړې ده، په کار ده چې تاسې نصیحت ومنئ. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. دغه راز د هغه لارښوونه دا ده چې همدا زما سمه لاره ده، نو تاسې په همدې باندې لاړ شئ، او په نورو لارو باندې مه ځئ چې هغه به تاسې له هغې لارې واړوي، تیت پرک به موکړي. دا د هغه هدایت چې ستاسې رب درکړی دی، په کار ده چې تاسې له انحراف څخه ځان وژغورئ. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. بیا موږ موسا ته کتاب ورکړی و چې پر ښه چلند غوره کوونکي انسان باندې د نعمت بشپړول او د هر ضروري شي تفصیل او له سره تر پایه هدایات او رحمت،
او د دې لپاره بني اسرائیلو ته ورکړی شوی و چې ښایي خلک له خپل پروردګار سره په یو ځای کېدو ایمان راوړي. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. او په همدې ډول موږ دا کتاب نازل کړی دی له برکته یو ډک کتاب، نو تاسې د دې پیروي وکړئ او د تقوا کړنچاره غوره کړئ، لرې نه ده چې پر تاسې رحم وشي. ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وان كنا عن دراستهم لغافلين. تر څو چې دا ونه وایي چې کتاب له موږ نه پخوا دو ډلو یعنی یهود او نصارا ته نازل شوی و او موږ د هغو له لوستلو بې خبره وو. او تقولوا لو انا انزل علينا الكتاب لكنا اهدى منهم فقد جاءكم بينه من ربكم وهدى ورحمه فمن اظلم ممن كذب بايات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. او استاذ دا پلمه هم نشي کولای چې که پر موږ باندې کتاب نازل کړی شوی وای نو موږ به له هغو نه ښه هدایت میندونکي وو. تاسې ته ستاسې د رب له لورې نه یو روښانه دلیل هدایت او رحمت راغلی دی. اوس به له هغه چا نه بل غټ ظالم څوک وي چې د الله آیاتونه دروغ وګڼي او مخ ورڅخه واړوي. کوم کسان چې زموږ له آیاتونو څخه مخ اړوي موږ به هغوی ته د دې مخ اړونې په مجازات کې ډیره بده سزا ورکړو. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. آیا اوس خلک دې ته سترګې په لارې دي چې د هغوی مخې ته پرښتې راشي ودرېږي یا ستا رب پخپله راشي یا ستا د رب ځینې څرګندې نښانې ښکاره شي؟ په کومه ورځ چې ستا د رب ځینې مخصوصې نښانې راڅرګندې شي بیا به یو داسې چاته د هغه ایمان هیڅ ګټه ونه رسوي چې مخکې ایمان نه وي راوړی یا یې په خپل ایمان کې څه نیکي نه وي ګټلې. ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی ته ووایه چې ښه نو تاسې سترګې په لاره اوسئ، موږ هم انتظار باسو. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. کوم خلکو چې خپل دین ټوټه ټوټه کړ او ډلې ډلې شول په یقیني توګه له هغو سره ستا هیڅ اړیکه نشته. د هغو معامله الله ته سپارلې ده، همغه به هغوی ته وښیي چې هغو څه کړي دي. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. سوك جد الله حضور تالني كيسر راشي ده غلو پار لاس چند سواب ده او سوك جل بدأي سر راشي غطة بهمو غمرا بدلا ورک راشي سمرا چه هغ قصور کرائي ده او په چا باندې به ظلم ونه کړای شي. قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم دينا قيما مله ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اي محمد صلى الله عليه وسلم، وایا زما رب په یقیني توګه ماته سمه لاره راښودلې ده، بیخی صحیح دین چې په هغه کې کوم کوږوالی نشته. د ابراهیم مسلک چې هغه یو لوري ته په متمایل کېدو غوره کړی او هغه له مشرکانو څخه نه و.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين ويا زما المنز ما دا عبادت طول مراسم زما جواند وزما مارك هرت دا الله رب العالمين دا پارتي چه ده هغه هیچ سوک شریک نشته ده همغه امر ما ته شوی دا یو تر ټولو لومړی د اطاعت سره ټیټوونکی زه یم قل اغیر الله ابغی ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس الا عليها ولا تزر وازره وزر اخرى ثم الى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون ويا آیا زل الله نپرتكم بل رب لټوم په داسې حال کې چې همغه د هر څه رب دی هر څوک چې څه ګټي د هغه مسؤول هغه په خپله دی هیڅ پیټه یې پورته کوونکی د بل پیټه یې نه پورته کوي بیا ستاسې ټولو د خپل رب لوري ته ورګرځېدل دي په هغه وخت کې به هغه ستاسې د شخړو حقیقت تاسې ته دروښي وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم ما هغه ذات دی چې هغه تاسې د ځمکې خلیفهګانو ګرځولی او له تاسې نه یې ځینو ته د ځینو نورو په مقابل کې ډېرې لوړې درجې درکړي تر څو تاسې ته یې چې څه درکړي دي په هغه کې په تاسې باندې ازمویښت وکړي بې شکه ستا رب په سزا ورکولو کې هم ډېر چټک دی او ډېر بښونکی او رحم کوونکی هم دی